طالبان وای تخار کې مودای جنگیلی وژلی مقامات جبهه د پیښه د سره رابطه نه لري. د طالبانو ویان د شنبې په ورځ دا وکړه چې د هغو جنګیالیو د تخار ولایت په مرکز تالوکان کې د داعش اته غړي وژلي دي. د طالبانو ویان د ذبیح الله مجاهد د دې خبر په منلو سره امریکا غږ ته وویل نن ناوخته په تالوکان کې د داعش د فتنه جوړوونکې ډلې اته غړي په خپل یو پټنځای کې له منځه یوړل شول او وسلې او مهمات یې ترلاسه شول. خو د ملي مقاومت د جبهې ویاند اهلي مسلم نظري بیا امریکا غږ ته وویل چې دا قضیه داعش سره هیڅ ارتباط نه لري. یو مولوي صاحب چې له څه مودې اختلافات له طالبانو سره زیات شوي وو نن یې په تالوکانو کې د دستربندي په مراسمو کې ګډون کړی و او غوښتل یې چې وینا وکړي، خو طالبانو یې مخه ونیوله او خلکو قیام وکړ. د مقاومت جبهې د ویاند په وینا په دې نښته کې خلکو او طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده، خو د وژل شویو او ټپیانو په اړه یې څه ونه ویل. خو هغه معلومات چې امریکا غږ له تخار ولایت څخه ترلاسه کړي ویل کېږي چې د نښته په سیمه ییز وخت له غرمې وروسته په 2:30 پیل شوه او له امله یې د طالبانو د استخباراتو 12 غړي او ملکي کسان وژل شول. د دې سرچینې په وینا په دې نښته کې د طالبانو د مخالف لوري وغړي هم وژل شوي او یو تن یې د طالبانو لخوا نیول شوی دی. طالبانو تر اوسه په دې پیښه کې د خپلو تلفاتو په اړه څه نه دي ویلي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.